خسرو اول چې عرب یې کسرا یا کسرا ګڼي د ساسان خاندان یو نومیاتی باچا نوشیروان ورته وایي په خلکو کې د نوشیروان عادل په نامه مشهور دی. عادل څله ورته وایي نو داسې کیسې ورسره تړل شوي دي چې ځینې زما په خیال فرضي دي او ځینې ځایونه چې دي د باچا په توګه دا کار کړی دی نو هغه واقعي هم د باچا چې وکړي نو دارنګه مشهوره کېږي. زه په خپله چې د ده ژوند لیک له مزدکیانو سره پرتله کومه نو ډېر حیران شم چې دا عادل څنګه دی، دا خو دونې ظلم کړی دی، دونې زیاتوب یې کړی دی، نو بیا د ده عادل کېده په څه معنی؟ اوس تاسو چورت پر وواستئ چې دا هغه زمانه ده چې کله حضور پاک صلی الله علیه وسلم نه دی پیدا سوی، د ساسان خاندان باچهي د ده په لاس وي، د نوشیروان د ده لقب وي، پلار یې کباد یا کباز باچا نومیږي. د دغه باچا چې وایي دا باچهي ډېره زورور وه، خو د ده تر دی تر پلار زورور پاتې سو، د باچهي نور هم پراخه کړه، د شاوخوا سیمې چې دي دا ده ونیوې. خو بهرحال د ده هغه اولنۍ زده کړې چې دي د پلار یعنی د باچا تر لاس لاندې سوي وې، ښه زورور استادان یې ورته مقرر کړي وو، د ده روزنه یې ښه کړې وه. ویل کېږي چې دغه لومړنۍ زده کړې ټولې تر سره کې د هندسي او د ریاضي علم ډېر خوند ورکاوه، هغه په ډېر شوق باندې لوستلو او دا رنګم لیکل شوي دي چې د علم نجوم سره زیات شوق وي، نو علم نجوم کې ډېر کتابونه لوستي او مطالعه به کوله. نو دا رنګه د ده ژوند د کشنیوالي غه تر ښه خوندوره سایه لاندې پاته شوی و، نو ښه روزنه یې سوې وه. او دا د تورې او د نیزې چلول او د آس وارلیز د کول دا خو نو هغه زمانه کې دود و دستور و چې به د چا دا نه وزده. یو بله خبره هم ورسره لیکل شوې ده چې دی د تجارت کولو شوقي هم و، او د تجارت په سلسله کې د ټکس په لګولو کې چې ده له تجارانو سره کومه نرمي کړې وه، دغه نرمي هم د ده په عدل کې یادیږي چې ده بیا ډېر ښه ورسره کړي و چې ژوند په تجارت ولاړ وي، او تجار چې خوشحاله وي نو بریایا خوشحاله وي، باچا به خوشحاله وي. د اردستان سیمه ورته وایي د ده د زوکړې په اړه ویل کېږي چې دا سړی چې دی په څلور سوه شپږ نوي ایسویم کال باندې پیدا شوی و. ځینې دا شپږ نوي چې دي دا څلور نوي ګڼي، ځینې اته نوي ګڼي، ځینې نه نوي ګڼي. ځینې وایي چې د ده ټول ژوند چې وایي اته اویا کاله وي، ځینې وایي درې اتیا کاله وي، بس دغه څلور کاله یې په شک کې دي. نو له شپږ نوي څخه تر نه نوي پورې د څلور سوه ایسویم کال دا د ده د زوکړې زمانه یادیږي. باوی یې مور نومېده، لکه باد یې پلار نومېده. دا د ده باچهي سي ده د پلار له باچهي پس پیل کېږي په پنځه سوه یو دېرش ایسوي کې دی باچا کېږي. په یوه حساب د ده چې دی شپږ دېرش یا اووه دېرش کاله عمر وي، په بل حساب باندې چې دی دوه دېرش کاله عمر وي چې دا سړی باچا سي. نو دی چې څنګه باچهي ونیسي، د ده شاوخوا سرحدونه چې وي دا د پراخولو په نیت او د ځان د مضبوطولو په نیت اوله وار دی پر روم باندې برید کوي، د روم باچهي نیسي، هغه ته ماته ورکوي او بغداد چې دی دا دارالسلطنت ټاکي، هورې چې دی خپله باچهي خپله ماڼۍ جوړوي. نو بیا د ده حیثیت دغه رنګه سوکه سوکه نور خروجي. ویل کېږي دی د پلار درېیم زوی وي، د ده دوه وروڼه نور وي، تر ده مسران چې یو کاوس یادیږي یو جام یادیږي. کاوس او جام بیا د باچهي یا د تخت غوښتلو ناره پرته کي، پلار سي وي په ژوند باندې دی ټاکلی وي، ده ته یې باچهي حواله کړې وي. وجه یې دا وي چې دی تر دا نورو هوښیار وي او د باچهي لایق وي، نو ځکه کاوس او جام نو دا دی په چم باندې ووزني اندازه وکړي. نو دا ته عادل باچا هم ویل کېږي. خپل دوه ورونه مړه کي او نور هم د شاهي خاندان نران هغه نران ټول مړه کي چې باچهي راځه ونیسي، بیا راځینې کېږي. دا یاد له راستی. نو دا بیا په پای کې بیا دی عادل سوی دی په پنځه سوه درې دېرش ایسوي کال کې، یعنی د ده د باچهي دویم کال روان وي. دوی له رومه سره یو پرېکړه کوي، رومي حکومت ده ته ډېرې پیسې ورکوي، یعنی د خراج په توګه کول ورسره کوي چې له موږ سره جنګ مه کوه، موږ به و تا ته ډېر خراج درکوو. نو دوی دا معاهده ورسره مني. دا بدله یې دا وي چې په هغه زمانه کې یو دربند وي، یو کوی کافي، په دا کې دوی د باچهي ډېرې غټې کلاوې جوړې وي. نو شیروان ورته وایي چې دا
کلاوی بزه محفوظه کوم له دشمنانو زخه دغه تحفظ بزما په ذمہ وي. جستینن یا جستنین دا رنګ نوم دی د روم د باچاغه دا زمانه کې له ده سره چې معاهده کیږي نو د ایران مورخین وایي دا د روم مجبوری وه چې له ایران سره یعنی له فارس سره روغه کړې وه دا د نوشیروان د باچی دغه په سر کې زما دا ایرسو چې دی د فارس باچا و ځکه چې عربو کسرا ورته ویل نو هغه تفصیل مې نه کوي درته بیان یعنی نن سبا ایران دی نو دغه سیمې د ده تر تسلط لاندې وې. دغه ایرانیانو لیکلي دي چې کله افریقا باندې روم برید کوي نو له هی خوا څخه له ایرانه ویریږي نو له فارس له ویرې څخه له دغه نوشیروانه سره روغه کوي معاهده کوي هغه لاسلیک پر کوي بیا وروسته دا لاسلیک په خپله نوشیروان ویره ځینې اخلي ځکه چې دی هلته په افریقا کې ډېر زیاتوب وکړي نو نوشیروان ته دا ویره ور ولوږي چې دا لونی زموږ پر خوا مخ نه راواړي او داسې نه وي دا خپل لوز مات کړي او زموږ پولې او سرحدونه چې دي دا تر پښو لاندې کړي نو له دغه ویرې پر روم باندې بیا برید کوي. دا یاد له راست دی په 1500 یا 1500 یو کم اویا اسویم کال کې نوشیروان را ولاړږي له ده سره د یو عرب یو شهزاده پناه اخیستې وي د هغې زمانې نو دا هلته ابرهه باچا وي. ابرهه هغه سړی دی چې په قرآن پاک د فیل په نامه کیسه راغلې ده سورة الفیل علم تر کیف فعل ربک بی اصحاب الفیل دغه باچا ابرهه نومږې دا لشکر تیار کی یزه خانه کعبه نړومه نو بیا الله تعالی په قرآن کې وایي چې ما توتیاګۍ ورولژلې او کوچنۍ کوچنۍ ډبرې ورسره وې بیا مو ګرد دا لشکر داسې کوي کاسپ معقول لکه خوړلی پروټ نو پروټ چې تاسو لیدلی دی چې خوړل سوی بیا څنګه سروي سروي ختم وي نو دا هغه ابرهه باچا چې وي دا له دغه خلک ډېر تنګ وي نو وده ته ووایي چې ته به راځې دغه سیمه به وایې نو دا زمانه چې ده د ابرهه جنګ چې دی یا د ابرهه پیښه چې ده دا د حضور پاک صلی الله علیه وسلم تر زوکړې څو کاله مخکې پیښه سوې نو دا ختم سوی وي دغه حبشان چې وي د دغو باچۍ روانه وي خلک ځینې تنګ وي دغه حمیري شهزاده نومیږي نو دا په 1500 اسویم کال کې نوشیروان یمن ځینې لاندې کې وی وهي دا باچۍ ونیسي د دغه خاندان باچۍ چې ختم کړي نو دغه حمیري باچا زوی چې وي له ده سره چې پناه اخیستې وي دغته یمن په لاس ورکړي دا سیمه د ده تر تسلط لاندې راولي. په 1518 اسویم کال کې ترک حکومت چې دی له ایرانه سره د اتحاد کوشش کوي یو سفیر ور استوي نو د ترکانو هغه زمانه کې منګول ول نو ډیر زور یې درلود ډیره ویره یې درلوده نو له ده سره د یو دوستۍ تعلق جوړول غواړي خو نوشیروان وایي نه دی منلی تر دغه حاله پورې لیکل شوي چې دا کم سفیر چې ورغلی دی دا نوشیروان د هلته زار ورکړي مړې کړي نو دا په تاریخ کې چا نه دي کړي چې څوک سفیر وژني نوشیروان دا وزلی نو شاته چې دوی هر لاس پورې نیولی دی زه نه یم خبر چې څه وجه ده یو تاریخ هم دا نه وایي چې دا څله ووزلی ځینې بیا وایي چې د ترکانو ظلم پر ایرانیانو باندې ډېر څه وي ځکه یې دغه یو سازش ګڼلی و چې دا په یو سازش روغ راسره کول غواړي بیا زموږ پر سیمو برودونه کوي نو ځکه له اوله سره ورته تیار و. له یمنه پس د روم سره بیا د نوشیروان دریم جنګ راځي او دا د ترکانو سره د روم اتحاد کیږي یعنې یوار ایران ته لاس ورغځي ایران یې نه ورسره مني ترکان راولاړ شي له روم سره یووالي پرېکړه وکړي هغه سره ګډ شي نو دلته د یمن او د ترکانو غټه مسله دا پیدا شي چې ایران یمن ونیسي د یمن چې وي د دوی دپاره د تجارت او د سیاسي لارو مرکز هم وي په لار کې هم وي او کاروباري سیمه هم وي خلکو سره دا تعلق جوړول غواړي د تجارت له لارې هغه د ایران تر تسلط لاندې راشي نو دوی ته دا واره نه خوري نو ځکه دا جنګ بیا ونشنلي او دا د نوشیروان باچا چې دی دریم جنګ ګڼل کیږي. یوه خبره بله یاد لري چې د ده په اړه ویل کیږي چې دی د زرتشتي مذهب قایل و د زرتشت پر دین ولاړ و او د دغه دین هغه خلک چې و هغه ملایان یا علما چې هغه زمانه کې و د دوی د دین د دغه د خوشحالولو دپاره د مزدک ډله ده وهلې وه. مزدک هم یو سړی دی پر دې به سره غږیږو چې هغه څنګه سړی دی نو د مزدک یو کیسه هم مشهوره ده چې وده ته یې ویلي و چې که د یو چا سره یو مړی نوی وژی وي او له یوه سړي سره یو مړی وي نو دا وژی به څه کوي نو نوشیروان ورته وایي چې دا نوی
دا وږی سړی د بیا له دا ماړه څخه یا ډوډۍ چې لري له دغه د پسوال یا په وینا باندې دا نیمه ډوډۍ وغواړي، وایي که یې پسوال نه ورکوله په زاري نه ورکوله بیا مېړه له لوږې مري بیا به څه کوي. دا د مزدکو د نوشیروان په مکالمه کې دي چې دی ګرفتاره سوی دی هغه زمانه، یا یو د وفد په شکل کې ورغلی دی هغه زمانه. نو دی راوځي یی بیا نو نوشیروان ورته وایي، وایي بیا نو د ده حق دی چې په زوره یې ځینې واخلي. ای دغه خبره منی هو، وای مزدک چې د باندې راوځي و خپل ملګرو ته وایي، وای ټول سرکاري ګودامونه لوټ کاستی، ټول سرکاري مالیات خزانه چې دا لوټ کاست. نو دا د خلک دونی شومې چې د سرکار پر ګودامونو ریلوځي یو شی نه کیله. بیا چې مزدک گرفتار شي دا خبره بیا نوشیروان ورسره کړې د دول دا خطه راته ویلو. اول ما څنګه در ټول سرکاري ګودامونه لوټ کا؟ اول تا ته ما ول چې سړی وژي بل ډوډۍ لري، یا له وږې سره به څه چم کېږي، یا به له ماړه سره څه چم کېږي، تا ول په سمه دې هغه تکرار بېرته وکړي. ول تا ول بیا دې په زوره ځي واخلي. نو زما خلک وږي او تا په سمه ډوډۍ نه راکوله، لهذا ما ګډ سرکاري ګودامونه ماتو. پر مزدک به جلا سره غږېږو، نو دا سړی څنګه عادل دی؟ زه دې ته حیران یم. په زراو خلک مزدکیان مړه کړي، او د خپل زرتشتیانو ملایانو د خوشحاله کولو دپاره ده دا کار کړی و. نو دا دونی خلک ده وزلي دي چې په حساب کې نه راځي. بهرحال نوشیروان چې دی بیا خپله باچی په خپل دور کې څلور برخې کوي، و هر برخه ته پاوګس وای، پاوګس بان یو یو، یعنی دا چې د گورنر نم نه سړی څلور برخې وټاکي، و هر یو ته یو پاوګس بان وټاکي، د هغه په لاس باندې بیا دا سیمې داسې کنټرولېږي چې هیڅ یو څوک بیا تر هغه، یعنی مالی تجارتي دفاعي دا ټول عمر دا پاوګس بان چلی. او دا د ده د باچۍ تر ټولو اسانه لار وي چې هر سړی دونې خود مختاري چې پر ده باندې ډېر پریشر نه راځي، دا سیمې چې څونې پراخې سوي وي دا د پاوګس بان تر اثر لاندې وي. نو دی په دې وجه باندې د یو ښه حاکم په توګه منل کېږي. د مالیاتو په محکمه کې اصلاح کړې ده، د مځکې د پیمایش کار یې کړی دی، بیا یې پر هغو باندې هغه زمانه کې دوی لګان ورته ویلي، لګان یې لګولی دی. لګان ته په پارسبانانو یا دغه د فارس خلکو خراق ویلي، عربیان چې خراج ورته وایي ټکس، دا یې لګولی دی. په عدالتونو کې اصلاحات راوستلي دي، جیلخانې جوړې کړي دي، سزا یې خلکو ته ورکړي دي. یو کار یې بل کړی و چې دا د مرګ سزا یې ډېره کمه کړې وه، یعنی په هر شي باندې سر پرې کول دا یې ختم کړي وو، دا لیکل شوي دي. او جیلونه یې ډک کړي وو، سزا یې ښه په خوندور انداز باندې خلکو ته ورکولې. پر تهوارونو باندې، یعنی مذهبي تهوار که د هرې فرقې وو، پر دا باندې باقاعده ټکس لګولی، او په دا سلسله کې له ده څخه خلک خوابدي هم وو. او دغه رنګه ډېرې کیسې ورسره تړل شوي دي. هغه د انار کیسه ده چې داسې د انارو باغ له تللی و، یو ځای وږی سوی، بیا سړی ورلژلی و چې یو انار راواخه، بیا بېرته ورچورت ولوېدلی و چې دا انار خو بې مالک بې اجازې وخوړی، نو ځکه دا ویره ور ولوېده، بیا ورلی هغه نه معاف کاوی. دا خبر هم شته. او دا رنګ هم شته چې د یو چا کره ورغلی و، هغه ښه تجار وي، د تجارت والا کالي اغوستي و، ځان په داسې به ګرځېدی له شپې. نو هغه ته یې ویلي چې ښه د انګورو باغ لري، یو څه انګور په راوخوره، په شپه چې یې مېلمه و. هغه ورته ویلي دي چې زما د انګورو باغ زخه پلاله، زه په تا انګور نه سم خوړی، زوی یې لژلی و د بل چا نه، باغ زخه په پیسو انګور راوړي. نو دا هر ځین کړی و چې دا څله، نو دا ستا خپل باغ زخه د څله نه کړه. ده ویل تر اوسه پورې سرکاري خلک نه دي راغلي، هغو خپله مالیه نه ده وړې. نو چې سرکاري خلک خپله مالیه نه سي یو، زه تر هغو پورې د خپله یا بل ته ورکولو مجاز نه یم، په دا زما غاړې بندېږي. دوی ډېر ورته حیران سوی و، دا سړي ته بیا دا ټول خراج ور معاف کړی و. نو دا سړي بیا د ده دا نوم مشوره کړی و. دارنګه دا خبرې ډېرې ورسره تړل شوي دي چې دی واقعي هم ډېر عادل باچا. او د مالګې کیسه یې مشهوره ده چې په ښکار وتلی و، بیا یې وا سړي ته خپل مزدور ته ویلي و چې دا وسۍ را په ښکار دوی وستلي وې یا نیولي وې، چې دا حلالې که راپخې که مالګه پر واچوې چې راوړه. هغه ول مالګه مېره سوې ده، مالګه له دا نږدې ځایه راواخئ. نو دی ورغلی و، پیسې ورکړې وې، او نورو وزیران ورته ویلي و چې دا ضرورت یې نشته د پیسو، مالګه خلک دغې ورکوي. ده ول که باچا له خلکو دغې شان وغواړي، بیا په ریایا کې ډېر بد نوم راوځي، بیا به ریایا ځینې خوابدي وي. باچان و ریایا ته شان ورکوي، له ریایا یې نه غواړي. نو دغه شیان هم ورسره تړل شوي دي. بیا ځکه وایي دی عادل سوی دی. دارنګه د شیخ سعدي مشهور حکایت دی، د ده په اړه وایي، ده وزوی ته وصیت کړی و که تاسو لوستی وي، وایي آرام مه کوه، د عوام خیال ساته، عوام مش کوه، مخلوق مه تنګوه، او باچا زه چې مخلوق تنګ وي بس بیا نو باچي پر مخ نه شي تلی. دا د خلکو دپاره
بد خبر ده چې باچا به ځینې تنګ وي او یا د باچا دپاره بده خبر ده چې خلک به ځینې تنګ وي دا به داسې تعلق ورسره ساتي نو دای د وصیت رنګ ورته کړی و مزدور کاره طبقه مه تنګوه پر هغو باندې ډېر ظلم مه کوه ډېر زیاتو مه کوه ښځې مه تنګوه دا ګرد د شیخ صادر راوړي دي نو چې داسې روایتي دي او که واقعي هم داسې دي غرض دا چې دغه سړی چې دی د یویست تاریخه وي د جنوري په نهه سوه په پنځه سوه یو کم اتیا عیسویم کال کې دا سړی د مدین په ښار کې مړه کیږي هغه د روم درېیم بریده پس دی ناجوړ سي او مړ سي دا وخت د ده ویل کیږي یا یو کم اتیا یا درې اتیا کاله عمر وي نو غرض دا چې نوشیروان عادل چې زه کلم وګورم نو دا د عادل تورې زه داسې ورته حیران سم چې دا دونې خلک یې وزلي دي دا بیا عادل څنګه پاته سوی دي خو د ایران په تاریخ کې د ساساني باچاانو په سلسله کې تر ټولو مضبوط باچا ډېر پراخ باچا او ډېرې سیمې نیول او ډېر ښه انتظام چلوونکی دغه نوشیروان عادل ګڼل کیږي.